نیازک صاحب بیقرار صاحب غزل دی چې ارشاد ډېر سنجیده غزل ارشاد دا غواړم چې دا غزل پوره واورئ او داسې مه وایئ چې موږ مرکې ته ناست یو غزل واورئ نه غزل زه کله کله د شعر په ویلو کې نه بالکل د شعر نه خوند اخلو زه دومره لرې یم راغلی چې میزان هم نشته زه دومره لرې یم راغلی چې میزان هم نشته له دې نه مخکې ځمکه پرېږده چې اسمان هم نشته زه دومره لرې یم راغلی چې میزان هم نشته له دې نه مخکې ځمکه پرېږده چې اسمان هم نشته او زما د کور په دیوالونو تکیه نه کوي څوک زما د کور په دیوالونو تکیه نه کوي څوک زما د کور په دیوالونو کې ماران هم نشته ډېر ښه زما د کور په دیوالونو تکیه نه کوي څوک زما د کور په دیوالونو کې ماران هم نشته او د تسلۍ په ټال کې هیڅوک جوټې نه راکوي ستا جدایۍ لیونی کړی یم یاران هم نشته ډېر ښه یار د تسلۍ په ټال کې هیڅوک جوټې نه راکوي ستا جدایۍ لیونی کړی یم یاران هم نشته او چې د وجود غوښې مې وخوري رانه ځي باکره چې د وجود غوښې مې وخوري رانه ځي باکره په داسې ځای کې چا وژلی یم مارغان هم نشته ډېر ښه دی یار چې د وجود غوښې مې وخوري رانه ځي باکره په داسې ځای کې چا وژلی یم مارغان هم نشته ډېر ښه دی چېرته به لاړ شي اخر ستا له انتظاره سړی چرته بلاړ شي سړی ستا له انتظار چرته بلاړ شي اخر ستا له انتظاره سړی د سخت روزګار نه یریږي بې روزګاره سړی ډېر ښه دی یار چرته بلاړ شي اخر ستا له انتظاره سړی د سخت روزګار نه یریږي دا روزګار دی چرته بلاړ شي اخر ستا له انتظاره سړی د سخت روزګار نه یریږي بې روزګاره سړی اوس د تسبو پر ځای په ګوتو ستا وعدې اړوي ستا محبت دومره بدل که مونږ سړی ډېر ښه دی یار ډېر ښه دی یار اوس د تسبو په ځای په ګوتو ستا وعدې اړوي ستا محبت دومره بدل که مونږ سړی او وطن دې وخوړو احسانونه هم کوي په وطن وطن دې وخوړو احسانونه هم کوي په وطن وطن دې وخوړو احسانونه هم کوي په وطن چې دا چوکۍ دې په سر ماته کړي واکداره سړی وطن دې وخوړ احسانونه هم کوي په وطن چې دا چوکۍ دې په سر ماته کړي واکداره سړی او خدای خبر خوب رانه چا وړی دی که ورک دی چرته خدای خبر خوب ترېنه چا وړی دی که ورک دی چرته د سترګو جیب کې وهي ګوتې تر سهاره سړی ډېر ښه دی یار خدای خبر د سترګو جیب پیله نوې ترکیب دی خدای خبر خوب ترېنه چا وړی دی که ورک دی چرته د سترګو جیب کې وهي ګوتې تر سهاره سړی او اجمل منصور وایي غزل خو خېټه نه مړوي بالکل دا صحیح خبره ده اجمل منصور وایي غزل خو خېټه نه مړوي باکره څه نه څه کوي د ژوند دپاره سړی چې خپل وجود ور باندې بار وي سړی سا څه کوي چې خپل وجود ور باندې بار وي سړی سا څه کوي څوک چې له ځان سره رشته پرېږدي نو تاسو ډېر ښه دی یار چې خپل وجود ور باندې بار وي سړی سا څه کوي چې خپل وجود ور باندې بار وي سړی سا څه کوي څوک چې له ځان سره رشته پرېږدي نو تا څه کوي د دعاګانو دیوالونه مې اسمان ته رسي ته صبر وکړه چې زما سره الله څه کوي ډېر ښه دی یاره ډېر ښه د دعاګانو دیوالونه مې اسمان ته رسي ته صبر وکړه چې زما سره الله څه کوي او بلا موده وشوه چې زه ترېنه راغلی یم بلا موده وشوه چې زه ترېنه راغلی یم د تنهایۍ پورې ورځمه چې تنها څه کوي ډېر ښه دی یار تنهایۍ پورې ورځمه چې تنها بلا موده وشوه چې زه ترېنه راغلی یم د تنهایۍ پورې ورځمه چې تنها څه کوي او کاړي راواخله په لاسونو کې ګلونه کېږده کاړي راواخله په لاسونو کې ګلونه کېږده ما او تا څه کوو باکره او دنیا څه کوي ستا د یادونو سره سم په زړه کې غم نه پرېږدم
زه د مرغانو په دې ځاله کې لړم نه پرېږدم او د خپل وجود په سوري هم د میله نه کښېنمه زه په خپل ځان باندې احسان د بنیادم نه پرېږدم او ستا جدایي په خیال کې هم برداشت کولی نه شم خیر واوره ستا جدایي په خیال کې هم برداشت کولی نه شم په خپلو سترګو کې لوګی د جهنم نه پرېږدم ډېر ښه دی ستا جدایي په خیال کې هم برداشت کولی نه شم په خپلو سترګو کې لوګی د جهنم نه پرېږدم تا چې را یاد نه کړم په سترګو کې اوبه نه راځي تا چې را یاد نه کړم په سترګو کې اوبه نه راځي زما لاسونه چې خالي وي نو واړه نه راځي ډېر ښه دی یاره تا چې را یاد نه کړم په سترګو کې اوبه نه راځي زما لاسونه چې خالي وي نو واړه نه راځي او داسې باران دی چې وریږي ځمکه نه لمدېږي داسې باران دی چې وریږي ځمکه نه لمدېږي داسې سړی دی چې په زړه راځي په خوله نه راځي ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه یار داسې باران دی چې وریږي ځمکه نه لمدېږي داسې سړی دی چې په زړه راځي په خوله نه راځي او اور ته پوکي ورکوي ته او مخ زما تورېږي اور ته پوکي ورکوي ته او مخ زما تورېږي ستاسو د کور لوګي زمونږ په دیواله نه راځي ډېر ښه دی اور ته پوکي ورکوي ته او مخ زما تورېږي ستاسو د کور لوګي زمونږ په دیواله نه راځي او ولې ستا څه خیال دی چې سترګې په سکرو تورې کړم ولې ستا څه خیال دی چې سترګې په سکرو تورې کړم ولې ستا څه خیال دی چې خر ته برانجه نه راځي ډېر ښه دی او د زړه جومات کې مې باکره اوس سجده نه کوي د زړه جومات کې مې باکره اوس سجده نه کوي بس د چا یاد دی کافر شوی په مانځه نه راځي ډېر ښه دی یو غزل دی نیازک صاحب چې ستا له بدن نه مې راټول کړل په شیشه کې عطر نن مې د تیلو په ځای راوړل په ډیوه کې عطر هغه سړی دا ستا د زلفو خوشبویې پاگل که چې کوم سړي به غرڅول ستاسو کوڅه کې عطر ډېر ښه دی یاره دا بیا ووایه ډېر ښه دی هغه سړی دا ستا د زلفو خوشبویې پاگل که چې کوم سړي به غرڅول ستاسو کوڅه کې عطر او دا ځل به هم زما دننه موسم نشي بدل دا ځل به هم زما دننه موسم نشي بدل دا ځل به هم خیر دی زه اوس کوم په پیاله کې عطر او دا شعر پکې درمان صاحب شي توره تیاره د خاورو بوی زما سلګۍ او ستا یاد توره تیاره د خاورو بوی زما سلګۍ او ستا یاد باران وریږي راسسیږي په کوټه کې عطر ډېر ښه دی یاره دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی توره تیاره د خاورو بوی زما سلګۍ او ستا یاد باران وریږي راسسیږي په کوټه کې عطر او په دې نوټونو نوشته انسان به هم راویښ شي که مې راتوی شول د خپل جیب په دریسه کې عطر او ګل چې را یاد کمه نو ته راته په خپله یاد شي ځکه ګل چې را یاد کمه نو ته راته په خپله یاد شي چا ویل چې نشته د باکر په حافظه کې عطر ډېر ښه دی ډېر ښه دی د ژوند نه مې د مینې انتها راټولوله د ژوند نه مې د مینې انتها راټولوله په چاودو شونډو مې خندا راټولوله او څه حسن و څه ګرد و څه اوبه وي او څه ته وي څه حسن و څه ګرد و څه اوبه وي او څه ته وي د سترګو په کچکول کې مې دنیا راټولوله ډېر ښه دی یاره ډېر ښه څه حسن و څه ګرد و څه اوبه وي او څه ته وي د سترګو په کچکول کې مې دنیا راټولوله او هغه سړی د مینې په معنا نه پوهېدل چې کوم سړي د هر یو لفظ معنا راټولوله ډېر ښه دی هغه سړی د مینې په معنا نه پوهېدلو چې کوم سړي د هر یو لفظ معنا راټولوله او ځواب را سره نشته او سوالونه کوي خلک ځواب را سره نشته او سوالونه کوي خلک ځواب را سره نشته او سوالونه کوي خلک زه ویښ یم زما سترګو کې خوبونه کوي خلک ډېر ښه او راځئ چې په تندیو نوشته کړو کلمه راځئ چې په تندیو نوشته کړو کلمه په مونږه د کافرو ګمانونه کوي خلک ډېر ښه
راځئ چې په تندیو نوشته کړو کلمه په مونږه د کافرو ګمانونه کوي خلک او د خدای نه جنتونه په شهیدو سجدو غواړي د خدای نه جنتونه په شهیدو سجدو غواړي سمون په وینو اوښکو اودسونه کوي خلک واه ډېر ښه دی یار د خدای نه جنتونه په شهیدو سجدو غواړي زمونږ په وینو اوښکو اودسونه کوي خلک ډېر ښه دی یار